ما زمزم نه دي سکلي زي په فن سپويګم زوب شراب او يا په بنګ در سره وغږيګم الله دا دس ویلي تلګراري وسکا ما زمزم نه دي سکلي زي په فن سپويګم زوب شراب او يا په بنګ در سره وغږيګم جب خوتا ټول نیولې د پخلا کې را خوتا ټول خپل کې نیولې رانا د خوټه سره خبره تاول سوچ کوا او بیا به رازا د شراب کوسي زوي ادا تاسو ویلي دي مونږ شروع نه اسلام آباد کې اوسې ګو چرن تپوس کړو چې تاسو چې توسې گئی او مونږ لا پختوم راضي اردوم راضي پنجابي راضي انګلیش راضي نو ټول ګډ وډ نه راضي ها زپ کې لګا جاهله جاهله هاي کنا ظالم کلا کلا هو به خپل کې علي سبو برباد مکراته څخه خبرې څه مطلب څه خبرې دي دا کړې د پرد له ډړه